نه بیوی لیدلی چا چې ستوري جړېدلي دي نه بیوی لیدلی چا چې ستوري جړېدلي دي او ما خو داسې څو ځل لیدلي دي واوره ای اغیاره زه غیرت لرم واوره ای اغیاره زه غیرت لرم واګې د ټوټو د سستې شوي دي سرې مرمي کې دونه زنځیرونه پښتانه زلمي سرې مرمي کې دونه زنځیرونه پښتانه زلمي فخر په پښتون یې شرنګولي دي بیا به دا ودان جهان غلام کړمه بیرته خپلې لارې مې څارلي دي بیا د ظلم کرښې به ویرانې کم مونږ ارادې پاخې لیکلي دي بیا به ستا غرور دنیا هیرې کړمه داسې خوش خبرې مې اورېدلې دي بیا به ستا غرور دنیا هیرې کړمه داسې خوش خبرې مې اورېدلې دي رنګ په پښتونخوا به کلمه لیکم ما ساغر له څو پیړو ساتلي دي نو نظم دی چې نن خپه ښه شوې ده بیا مو سودا شوې ده مونږ نه جفا شوې ده مونږ نه دغه شوې ده مونږ نن غیرت بیللی مونږ خپل فطرت خرڅ کړی زمونږ ضمیر خرڅ شوی زمونږ ګریوان شلیدلی داسې حیران ویلی یو د غم داستان ویلی یو ورک له خپل ځان ویلی یو جوړ قبرستان ویلی یو مشر دولت پسې ځي هم دی په تخت پسې ځي څوک په عشرت پسې ځي څوک په مستبخت پسې ځي داسې حقیر ویلی شو دومره فقیر ویلی شو بیل په لکیر ویلی شو مجرم د نکیر ویلی شو داسې حقیر ویلی شو دومره فقیر ویلی شو بیل په لکیر ویلی شو مجرم د نکیر ویلی شو مونږ کنډري د جوړ زرګي وکړله مونږ د وحشت سره یاري وکړله مونږ د غلامانو غلامي وکړله تر آخر حد مو بننګي وکړله کابل تنور ویلې شو ورک ترې سرور ویلې شو جنگ پرې ضرور ویلې شو پښتون غیور ویلې شو کابل تنور ویلې شو جنگ پرې ضرور ویلې شو ورک ترې سرور ویلې شو پښتون غیور ویلې شو مولا نصیحت ته پاتې مشر دولت ته پاتې ځوان یې عشرت ته پاتې او صاغر یې تخت ته پاتې یو بل نظم دی رمه یو رمه مې ولیدله پکې ښه بالا څاروي وو دغه نیم پکې معصوم و دغه نیم وحشي بیخي و پکې خر هم یو روان و کتابونه پرې انبار و پکې خر هم یو روان و کتابونه پرې انبار و داسې سرې خود روان و بېلار په یوه لار و پکې سپی هم شاته شاته دا رمه به یې څارله پکې کوږ بتلې څوک نه شو چې بتله به یې څیرله شپون جونګړه کې به پروت و رمه سپیله حواله وه مشر خر و ځکه لوی و په نوم مشر یې نشه وه شپون جونګړه کې به پروت و رمه سپیله حواله وه مشر خر و ځکه لوی و په نوم مشر یې نشه وه خر و سپي دواړه بېواکه چې د شپون به یې منله خر او سپی دواړه بېواکه چې د شپون به یې منله واړو څه کولی نه شو خو چې شپون که ما غوښتله دا کتاب رزق د خر و که هر څومره هم وزني و خو واکداره کتاب نه کړو ځکه پروت په تنګ نظري و سپی له شاته وفا ښایي شپون چې لږه غوښه ورکړي خر له ژوند ویر مبارک کړي په اعزاز سره برخه ورکړي بس رمه وه نو څاروي په څه پوهېږي بس رمه وه نو څاروي په څه پوهېږي دغه یو وګوره خر دی سپی په مونږ پورې غړمبېږي د ښکرو څاروي وایي جنګیالیو په دې خر پورې مونږ تیر له هر سړي یو دا معصوم څاروي په لاره چې ماحول وغوړم کړي سحر رزق له وتلي بېرته بیا د ماښام تلي زړه په دوی مې سوځي متاثر خو ګوره دا دي دا څاروي ګوره خرڅېږي ګوره دغه په سودا دي خر خو مشر دی رمې دی نور څاروي به شپون پیدا کړي نور څاروي چې کله راشي بیا به سپی ښکاره وفا کړي خر و سپی ګوره مزې کړي خو دوی ژوند د غلامي کړي خر و سپی ګوره مزې کړي خو دوی ژوند د غلامي کړي جي خپلواکي وي بېللی غیرتي یې څو تمغې کړي که یم پښتون مسلمان نر و خر د باید وپېژنو که یم واکداره پښتون سپی و شپونکی د باید وپېژنو ساغر تهدید وکړي چې رمې جوړې نه شي یو مو وحدت د مسلم جوړې فرقې دې نه شي